دلته مولای خرامه ته چیرته یې؟ مولای کله ستا در سره لیونی یم. نه نه مړک، دیرې کې مولای کټ کوم. هسې بله یو مولای شته یو شی نه په 2000 پنیشمنټ ده شه. 2000 ته ته پوره کم، بیا به پنیشمنټ کیا ګوره؟ که بیا پنیشمنټ ونه کړو لاس کې به مې بل څه درکړي. بل څه شی پکولې؟ استاد به مې لاس کې درکړي. پکولې نه غټ شی دی. ابا ته وپېژنې وړې کله چې درشي په لاس 2000 پنیشمنټ ده شه. صبر وکړه، څوک راشي کنه په 2000 پرشمنټ وکړه؟ ما زه څوک نشته، بیا څنګه په 2000 پرشمنټ کې؟ هسې به پرشمنټ کې تاسو هم څوک نشته پوتا کا ملګرو. شیشه وټه کوي، شیشه وټه کوي، شیشه والا وټه کوي. زړګا زه په خپل لګرا غونډې کوم. سم موګې کارې تا په څټ صابون و موګې شي شکیلا خواند دی لان الا مخکی نه خواند دی نست پخوانه خوان خو چې زرا پرې د مته و تختی ستا پخوان کې دا خوان در کې دم پس نه. ثانک یو مالا پخوانه خواند دی نست تر شو بي ورس بده و سمرا خلک په درته ناستو یار دې دې چې تمه باډی ته آیا تھوڑا سا صبر کر جاؤ اس کے ساتھ میں تھوڑی سی میچ کھیل کے پھر آتی ہوں میں تمہیں میسج کر دوں گی کب سے تمہیں باڈی تھی آج آواز آؤ تم آ ہی نہیں رہی تھی تور تور پنجابین دے خدا دے غر کا کور ہے میں تمہیں جلسی میسج کروں گی تو آ جانا پنجابین اسے یارانے میں ساتھ ہائی ماما ٹائگر جانی مجھے مت بولا کرو پلیز مجھے جان جان ہی اچھا لگتا دو لوگ دو پھول مارو دو کسان دو گلان ملگار دو کسان دو گلان سنگ ہے شنا ہے ماں دو گلو نہ بولے یا لکا خبر ہو رہا دو کسان دو گلان اے غلی سے نہیں منا ہے بند نے دا غشے پہ اخلاص کما جی شے اخلاص ہے کہ ان تا ڈبل پہ اخلاص کما یا اوکاس پکی بل گل لے ڈبل ایک زر واو کیا بات ہے ترا زڑگا دو ہزار ہوتا پورا کئی والا میں خرابی دوازر مانی پنشمنٹ عمل کرو دوازر پرکی دوازر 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 ڈبل کی پلے کے زرگا مل کرو ڈبل تا ڈبل ڈبل دوازر اپلے کے ڈبل کی پلے کے چلو کئی خبر ہو اورا تو خوبے تو پنجابیان اسے یارانے میں کو خدا دے غرق کا چیتا بختون زالا مر گرے کا خس سونڈا پشتانم ستا دی ما فرینڈ ماو پنجابیانم ستا پنجابیانو صفات مکه استاد باندې ټول پنجاب اور وومنډا دې ما زیات پنجابیان خوشی سي دال خریزه کا دال خریزه کا دې خوخي هزار مشکل نشته دې زه دې خوخي کوم کنه تعال قرشته ما سپری خس دې نو مسرات کې کله چې استا ختمې غریبات ته شغل دی حکیم ته تپیدا کا انسان علاج وکا بندے ڈر خواگ لگی پشتانا پښتانه خو د ایمان د زړه سره نه دي کلاوې پنجابیز ما د زړه سره ده کلاوې پښتون یا پښتانه ډیر خاص دي ها نا خو زه پنجاب کې رالو یم سې هم څه کده هر څه درته یا یم ها وو کنه ما خراب نه دي په 2000 پرشمنټ ده زړګو سکرین وته وټکوي 2000 وټکوي مل کار شیشه وټکوي زورو باندې پرشمنټ ده
روزی ما والا زاب زارو پنیشمنت داری من ای کب سادی زارو مانی نادر تا کاما پد دو زارو مانی داشا آزاد دو زارو بالا پاک پسوپی دا منس کی دا گودای تصویر چی لگا ولا در نامات سادا عبدالله نمی دا یو ای ای عبدالله نمی زی عبدالله سڑکا تو زارو تفریق مانا پلی کا چیز دی بانی زندر اللہ پرشمن وی عبدالله دو زارا دو سا بس پاکی بم ندر تا اولی پلی کا ای دا خدا نک بخت چبیس لیول دے مانا لیول زیاد دے دی امانی کشایی لیول نا سیاغی کے سی کوئن زی ورسارا کوئن ورسا ورسای کن پلی امان ندر آغالی شا لیمانایا خبر او را زبه ورو لما ما ته به به ولي کړم مشکل نشته لایو تا خو یو خار مته دي کله پنځه سبب نه وېستل چاته ما ته دا ته خو زه خو منځ کې دي شه در ولا وتې دا لې پوي پر پته تی نه لاڅه خو ستا یې ستړی مسی وعلیکم السلام شرمیز نه په دې خبره باندې پزې دې پریسه دې پښو په منځ کې که تا ته چا دې پښو په منځ کې درته کېښودل بیا وس ملګر دوه زره کې تا دې پښو په منځ کې چا دې کېښودل بیا وچې دغه کې قرآن کار پوښ والے کو سوال ما ته بچو سا میا منا یا 500 روپیا نو ته دوه زره فریک پلیکا ملګر دوه زره فراک یا ڈبل کی ہوتا پلے کئی نا تا غٹیم کی شرمے گی دا دا شرم شہر ہے چپک دی تا خود وعدہ کڑائی دا پردائی شز مانی سکائی چا وعدہ کڑے تا ندا کڑائی چار تا میں وعدہ کڑے دا خدا نیک بخت ہے اسی بیا گرزم تارا تا ہوئے لاؤر تا مجھے بھانا دی دا چپ سلیا منای تا وعدہ کڑائی دا زلا اور تا دارا لمم رسا ملاو نشوالی مال زہ یا یا زدمره به پلار بینی کنه ایم سی تاسر به ملاوی ایزم زل آور تا درقل ما چی تا گلاس ملاس رو دخو برا منه وچ که آده منه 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 چی زدمره به پلار بینی کنه ایم سی تاسر به ملاوی ایزم چپ سا پزه دی پریسا موزا می چلا پریشم یو نایی که پسا دی نا پوزا می چلا پریکه بل سرانا پریکه چی خلاص شم دی ملګرو درې کسان درې ګلان وبلې درې ګل دا ولې سر کاي اوي درې کسان درې ګلان عبد الله زړګه یو یو ګولولا عبد الله ګولولا مننه 520 یو یو ګول پکې ولای ټول پکې یو یو ګولولې دای درې کسان درې ګلان وبلې وا کسان ګول نه ولې سر کا نوې کسان تو ګول مننه یو ګول بلولې درې کسان درې ګلان دوه نور دوه کسان دوه ګلان نور وی خدای پاک ډبل هم نه خلاص دوه کسان دوه ګلان ما ته یو شیم نه خلاصیږي صرف خلاصیږي د کی په دوه کسان دوه ګلان نور ولې یا وعلیکم السلام ټول سلام هله ګډا ډبل دوه کسان دوه ګلان دوه کسان دوه ګلان خدای پاک ته ډبل خلاص کړه ته بیا به دې کار وکړه مدریګه مشکل کدی باندې یو پرشمنت وکړه مړه یتا نه کوي نه سره ما دې کولای سنځلې ما دې وسو و با کوم ته باندې پور چې تر تاسو پی ام ډبلیو اوس راغله یار او ګرته لاړه دا ته یو سړی یې عمران می دا شکل لا خوټه کټکا څه و چې چانه خوټه کټکا یا چې زما تیر کټکا دي سي آی ما میش تیر کټکا میچ ته کټکا او اوس دیوال کټه ته کار کړو ما کوم ما کوم چې څه اوټه را نه کټ کانو څه کې ځان له تو پک دی کڅ بازار ته کې یا
خبره واره پاتې نه د تشیل یم نه غلط کوم نه ماخلا هغه سپه خدای نه هیڅ تیر کټ کا مې تیر کټ کا مې هیڅ تیر کټ کا متا ته کوم راز شیرونه پلی کړل چې مې چر را کټ کې نه ته غلط خبري ولي کاه شرمیز نو پاتې دې پېتا سامان مو ته غره ملکار په بازار پرکې عمران هغه شای ولا وعلیکم السلام ټول السلام ته ورې ګم ماړې زتا باندې یو پرشنور وکم ښا راځه نتا نه کوي نس را باندې کولای ملګر شیشا وټه کوي شیشا وټه کوي تمرا کسان ناس ته سکرین وټه کوي دې ته اوس ګور چې ملګر شیشا وټه کوي راته تو کو سکرین ټول وټه کوي سیا په نشتر په ته مالی مو نه کم کنه سنځل نن بمې نه سنځل خو ته نه سنځل یم چپ سا ملګر شیشا وټه کوي انت بل ټیپ کوي یار دا ډېر خوش دی والله دا ډېر ډېر ټیم ما سو شو دا ډېر خسته کا به مخ کې لګو خوش بیا ته ملګر 2000 پراپې یا 2000 2000 او ته پورا کې زړ کو ټول سکرین وټه دا یې 2000 پراپې کنه دې څه خوان به وکی ملګر شیشا وټه کوي شیشا شیشا وټه کوي سر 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 شیشا وټه کوي شیشا وټه کوي ها فرمات شي کومک نه سي کوله شیشا کو ټکوای سي یا کلی سي ټکواله سیم ګټنا خوان در کوي او او پاګو می خارخ سي خبر اور تما ته دې ګو علاج وخه پاګو می خارخ دې غر کې کړم دوا کا سان دوا ګلان ولې دوا کا سان دوا ګلان دوا کا سان دوا ګلان دوا کا سان دوا ګلان ولې یاو بل مننه قربان چار دي سم داد محمد یاو بل بل ولې یاو بل بل ولې یاو بل یاو بل یاو بل یاو بل پاته ده وی خدای پاکت خو یاو بل بل راونی دی یاو بل پاته ده یاو بل یاو بل ایک پول اور مارو ایک پول مننه نو دا وی شکر دا دامل تو درې زرا دوا زرا پلی کوي دې درې زرا نه ده صرف دوا زرا او ته پلی کوي دا په دوا زرا پنیشمنت دا ملګر په دوا زرا دا په دوا زرا منګل مننه خوشاله سي الله دې عزت وکا منګل په دوا زرا پنیشمنت دا مننه قربان چار دي سنت اتمه دا یو بل ورتا و لکرانا دا وسی ګران انسان ورته تکلا کیا سی د نخلاص نشي تور مخه ای ریری یا دې یو بل یو بل یو بل دوا سره مان تکلا وای ډیر خلا یې خلې دي تکه زیړه او تشته دا یو بل ولا یو بل یو بل ای مونا می ډیر کړی دي ښه سما د ګرانا یو بل دوا زرا پراکه دوا زرا دوا زرا دوا زرا دا ماما دا ټیم درنه لاړ کرانا زړ زې دی پراکا اته سوا کام دی اته سوا اته سوا ته پورا کې دا نه سپرا پورا به کی دا تمان خلک د سناست تورا ته سوا دوا زرا چې پراسي اے مخ په تورا یې شا مخ نه دا بل به تور کما دا مخ تورا ونه ټیم دی کز ما دا ټیم ټای ټیم دا ټیم ټای کې مخ په تک تور کې عمران یې وای مخ په تور کا ولی په چای نیولم چې مخ را باندې تورې کړه دا اته سره کم دي کې اته سره خپل ټاپ کوي درګه ول خو ریکانه به ما ته وې تر اته کتلې خبرې کې اته سره کم دي اته سره اته سره زړه شیشه وټه کوي دا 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 د ستر کې دي خپلې دي کله سونه دي لګولې نا د ما خپلې دي ولې تا خو زه ولې سر کې لیدلې ما یو کال مخ کې لیدلې خو مې خود اوس خو مې نه لیدلې کنه سو ما یو یو دوا کال و تل چې زله تاسو سره مې چې نه کوم یو کال او شو زړه دوا کال نا دوا کال اوس ولې و نه یا ست په ټیم اس وی پوي خدای نه یک بخت یو کال خو زما د ټیک ټاک او شو پنځل لس میاشتې شاباش دې مان دغه مره وخت ته لسی کله تر هغه لې مې سم راغلی یو ما ډیر او دې لا یو کال دې ما وتل کې یو نیم کال می پرس کې یو نیم کال می پکې ډیر او جیل به دوا کال او شیز ما میډیا کې چې زرا غلې لته نه اول نه د سیاول عمل زرا غلې د تا ویډیو کانی به ما کتلې بیا ز درې سنور می استی بات را لما زه و سم ویډیو غانه کوم خو اوس می د سه کلا کلا جوړو ما ابل او راځي می و ویډیو کړه دا 2 ملیونه خلکو وکړه
تقریبا یاره یوه هفته وشوه. دوه زره پراته یو ملګرو دوه زره سلام ټولو ته سلام. ویډیو زما ما په سره کې تورم چې دوه زره پرانیسي تا ماما نه دوه زره پراکه ورته کړانه چې پاته نشته څه وجه ده. خو ځي مخکې ځي بله ورځې مې هډۍ کې یو دوه ره بوټونه لګېدلي وو ډېرې غټې ویډیوګانې پکې راپورټ شوې پته نشته د هغې وجه ده څه کې آی ډي بي سلو شوې. ماړه زم ستړی یم زما هغسې ګپونه نه شم لګوی یار. میری زندگی ہے تو بچ والی واغه دوم راټو دی سره دوار نه وینم ما مخ په تر باندې تک تور کما مخ را باندې ما تور او ماړي تومره خسته لکه مې ډیر خسته دي ځان سي پت خپل کای دومره خسته یم والله پیسې هم را خسته تاله مې چنګ جمع کړی دی دا وګوره دغه سو روپۍ دي ملګر شیشه واټه کوی دغه سو دي کلداري کلداري سو دي